بسم الله الرحمن الرحیم. راځو کنټرول پنل ته. تیر درس کې مونږه کیبورډ باندې خبرې کړې وې، کیبورډ او میل باندې خبرې کړې وې. د هغه په تعقیب راځو نن انټرنیټ آپشن باندې خبرې کوو. ورسره انډیکس آپشن دی، مونږ سره نیټورک شیرینګ سنټر دی، پکې فون ان موډیم دی، پاور آپشن دی. دغه مسایلو باندې نن ورځ خبرې کوو. د انټرنیټ آپشن کې ډېرې قصې دي، خو چې کوم موضوع تاسو سره ارتباط لري، ستاسو په درد خوري، هغه باندې خبرې کوو. اول ګوره هم جنرال ټاپ دی او موږ هم د دغه جنرال ټاپ په بعضې مسایلو باندې خبرې کوو. دغې ډېرې قصې دي خو ټول ستاسو سره ارتباط نه لري، یعنې ستاسو هغه درس نه بعضې مسایل پورته دي. لیکلي دي هوم پیج. کله چې زه ګورئ که چیرې تاسو غواړئ انټرنیټي صفحې خلاصه کړئ کمپیوټر کې، دې دپاره دوه شرایط دي. اول دا چې ستاسو کمپیوټر کې باید انټرنیټ وسي. زه ګوګل خلاصوم، اکبر سایټ کې یو وظیفه غواړم ولټوم ځان ته، باید اول تاسو سره انټرنیټ وسي. دویم تاسو سره انټرنیټ ایکسپلورر، یعنی انټرنیټ ایکسپلورر دا یو پروګرام دی چې د ده په واسطه باندې مونږ کولی شو د انټرنیټ دنیا ته داخل شو او هغه وګورو. صحیح ده؟ نو دې کې ډېر زیات سافټویر دی، مثلا ګوګل کروم شته، موږ د په حیث د انټرنیټ ایکسپلورر دا استعمالو. موزیلا فایرفاکس شته دی پکې. صحیح ده؟ او په همدې شکل نور سافټویر هم شته. خو د مایکروسافټ کمپنۍ چې دی، د مایکروسافټ کمپنۍ چې جوړ کړه هغه ته انټرنیټ ایکسپلورر وایي. انټرنیټ ایکسپلورر دا یو سافټویر دی، ستاسو په کمپیوټر کې دا انسټال کله چې وینډوز انسټالوئ دا خپله راځي ورسره. د دې په واسطه باندې موږ کولی شو مختلف ویب سایټونه خلاص کړو، ایمیل ولیږو، ایمیل ریسیو کړو، چاته جواب ورکړو، اسناد ولیږو. نو ګورې زه چې کله دغه خلاصوم، دا چې زه کله خلاصوم اټومیټیکلی ما ته څه شی خلاصېږي؟ دلته ګوګل خلاصېږي. ګوګل ولې خلاصېږي؟ څه دپاره ګوګل خلاصېږي؟ ځکه دلته ما ورته ویلي دي چې وروره هوم پیج چې کله زه همیشه دغه انټرنیټ ایکسپلورر خلاصوم، ته به ما ته څه کوې؟ هوم پیج کې اصلي اوله صفحه کې ګوګل راوړی راته، دا اډرس راوړي. زه کولی شم دا بدل کړم. لازم ته لیکم چې شی لیکم www.gmail.com gmail.com دا یو بل ویب سایټ دی، د ایمیل کمیونیکیشن دپاره استعمالیږي. جیمیل مې ولیکه، اوکې کلیک کوم، لاړم، دا د انټرنیټ صفحه مې څه کړه؟ بنده مې کړه. انټرنیټ ایکسپلورر مې بند کړه. بیا راغلم دلته سرچ کې مې ولیکه انټرنیټ ایکسپلورر. اوس چې ګورې زه کله په دې باندې کلیک کوم، اوس ما ته څه شی خلاصېږي؟ جیمیل خلاصېږي. دا په دې خاطر باندې چې ستاسو د وخت ضیاع څخه جلوګیري وشي. کوم شی چې تاسو ورسره ارتباط لرئ، کار لرئ، هماغه ورته مخکې نه ولیکئ چې وروره زه کله دا صفحه خلاصوم د انټرنیټ ما ته به دغه شی راوړي، بل شی به درته نه راوړي. نو تاسو ته ډایرکټ هماغه موضوع خلاصېږي بس. نو په دې خاطر دا هوم پیج ادرس به تاسو دلته لیکئ، دې ځای کې چې کله راغلی انټرنیټ آپشن ته دې ځای کې به لیکئ. هغه چې هر شی مثلا زه زیات ازادي راډیو ګورم، د ازادي راډیو تاسو په دې کې هغه واچوئ، اډرس واچوئ. آشنا راډیو ګورئ، مثلا ملي تلویزیون ګورئ، صفحه لري، انټرنیټي صفحه لري، هماغه پکې ولیکئ چې تاسو کله دا صفحه خلاصوئ اول هماغه تاسو ته خلاصېږي. زیات ستاسو سره کار چې سره دی هغه به خلاص کړي. او که ته وایې چې نه یوز ډیفالټ، کمپنۍ خوا ته نه کوم آپشن انتخاب شوی هغه ما ته راوړه. د کمپنۍ خوا ته نه د مایکروسافټ ویب سایټ لیکل شوی دا اوس وګورئ. مایکروسافټ ویب سایټ دی، ځکه دا سافټویر د مایکروسافټ کمپنۍ دی. اوس دنه بعد چې زه کله اپلای باندې کلیک کوم، اوکې مایکروسافټ یو انټرنیشنل کمپنۍ ده چې په امریکا کې موقعیت لري، رئیس یې بیل ګیټ دی. نو اوس نه پوهېږم که بدل شوی، مخکې بیل ګیټ و. نو ته چې اوس وایې چې زه انټرنیټ صفحه خلاصوم، نو اوس به تا ته مایکروسافټ ویب سایټ راځي، هغه کې مختلف د دنیا اعلانات دي. دا اوس ګوره مایکروسافټ راغی، ویني مایکروسافټ سایټ راغی، به راوګوره هغه ادرس بار کې هلته راغلی دی. نو دا دې دپاره موږ استعمالو چې تاسو هغه خپل د طبیعت ویب سایټ ولیکئ پکې. زه بیا راځم لیکم ته ګوګل بهترین ویب سایټ دی، زه زیاته سروکار مې هم د ګوګل سره یي، همدا ما ته په کار دی، دا راوړه. بلې لیکلي دي ډیلیټ براوزنګ هسټري آن ایکزټ. ګورئ نن سبا خو داسې یو سیستم وتلی دی چې تاسو کم کار کوئ، د کمپیوټر نه استفاده کوئ، که هغه انټرنیټي صفحات اوسي، که هغه ستاسو فایلونه اوسي، ټول کمپیوټر کې ذخیره کېږي. او د دې یو معلومات چې دی مایکروسافټ کمپنۍ ته ځي. صحیح ده؟
حتی تر دې پورې چې کله تاسو خپل واتس اپ انسټالوئ یا دغه سافت انټرنیټ سره تاسو معلومات خپل موبایل کنیکټ کوئ تاسو ټول ډیټا ته کم کمپنۍ چې دا موبایل جوړ کړی لاسرسی ورته پیدا کوي. صحیح ده. که واتس اپ انسټالوئ که فیسبوک انسټالوئ تاسو نه هلته یو آپشن غواړي الاو ګیلري ته الاو که دا مثلا که چیرې تاسو دا ګیلري ته الاو نه کوئ تاسو عکس واتس اپ د طریق نه لیږلی نه شي. که چیرې تاسو وایئ چې ویډیو ته زه دا نه الاوډ کوم بیا تاسو ویډیو نشي لیږلی په همدې شکل که وایئ چې زه مایک اجازه نه ورکوم تاسو بیا په مایک استعمالولی نشي په خپل موبایل کې. نو په دې خاطر ډېر متوجه اوسئ چې کوم سافټویر په موبایل کې استعمالوئ داسې شخصي او مهم شیان په موبایل کې وانه اچوئ ځکه هغوی ته لاسرسی لري. هغوی دا اوس د دې کمپیوټر کې ایمیل استعمالوم زما د کمپیوټر ته ټول مایکروسافټ کمپنۍ لاسرسی لري. حتی په دې کولی شي فایلونه کاپي کړي ترېنه ما چا سره خبرې کړي چې کړي ټول معلومات پیدا کوي. نو انټرنیټ کې چې کله تاسو چې سرچ کوئ زه راغلم انټرنیټ ایکسپلورر مې خلاص کړئ انټرنیټ ایکسپلورر دا مې خلاص کړ دلته ګوګل راغی ګوګل کې زه راغلم ما سرچ وکړ چې سرچ مې ولیکم ما ورته ویل چې یار داسې چل وکړه ما ته ازادي راډیو راوړه ازادي راډیو پښتو دا ما ته راوړه انټر باندې مې کلیک وکړو دا ګوره ازادي راډیو راته راوستل په دې مې کلیک وکړو دا انټرنیټي صفحه د ما ته خلاصه شو په دې کې خبرونه دي. اوس زه لاړم یو میاشت دوه میاشت دا کمپیوټر مې استعمال کړی یا دوه درې ورځې بل څوک راځي دا کمپیوټر اخلي استعمالوي. نو که چیرې تاسو غواړئ چې بل کس چې دا کمپیوټر راځي استعمالوي په دې پوه نه شي چې تاسو چې کتلي دي کوم انټرنیټي صفحه هم خلاصه کړې ده چاته کوم ایمیل نه مې استفاده کړې صحیح ده. ګوره که چیرې تاسو څوک وغواړي چې دا معلوم کړي چې ما اوس څه شی کړی دا مې بند کړه زه لاړم که نه. اوس چې کله زه راځم دلته راځم انټرنیټ ایکسپلورر خلاصوم ګورئ دا خلاص شو دا خو ګوګل خلاصېږي خو که چیرې زه وغواړم چې معلوم کړم ما چې شی کتلی مخکې مې چا چې کتلی دي کنټرول ایچ باندې به کلیک کوئ کنټرول ایچ هسټري درته راوړي هسټري پخوانی ریکارډ په دې چې کلیک وکړئ ګورئ دلته لیکلي ټوډے باندې کلیک وکړه ما ته وایي تا ګوګل سرچ کړی دی دلته مخکې دی کې ښایي که نه ښي راته ګوګل هم سرچ کړی وین صحیح ده دا ګوګل هم سرچ کړی دی خو دلته یو آپشن دی ګوره د ایزي کې یو آپشن لیکل شوی دی که چیرې تاسو په دې باندې کلیک کړی delete browsing history on exit نو که چیرې تاسو په دې کلیک کړئ چې کله تاسو هر شی دی کې وګورئ مثلا زه راغلم ومې ازادي راډیو مې چک کړه پکې ازادي راډیو دا مې یو چک کړه صحیح شوه ازادي راډیو مې ته ولیکله دا راغله دا مې خلاصه کړه صحیح ده ګورئ دا خلاصه شوه په همدې شکل بله صفحه مې واخیسته دلته بله صفحه کې مې بیا ګوګل ولیکو یو دقیقه دا ازادي راډیو شوه او راغلم دلته بیرته مې ګوګل خلاص کړو مثلا راځم لیکم چې ملي تلویزیون ملي تلویزیون دی که نه ملي تلویزیون دا مې کلیک وکړو په دې باندې دا د ملي تلویزیون راغی دا مې واخیست سرچ مې کړو صحیح شوه دا ګور دا مې واخیست دا هغه د صفحه ده فیسبوک صفحه ده. اوس که څوک وغواړي چې معلوم کړي ما څه کتلي کنټرول ایچ باندې کلیک کوي دلته ټول ښیي ګوره ملي تلویزیون مې چک کړی دی ازادي راډیو مې چک کړی دی دا مې چک کړی ګوګل مې چک کړی فیسبوک مې چک کړی دی. خو که چیرې زه دا بند کړم بیا دلته راځم بیرته دا راغلم هغه مې خلاص کړ څه ورته وایي انټرنیټ ایکسپلورر مې خلاص کړ اوس کنټرول ایچ باندې کلیک وکړم هغه شیان ټول خپله ختمیږي شته پکې چې ما چې چک کړي دي نشته دا ګوګل خو ځکه راوړي چې دا اوس ګوګل ما راوستی دلته ویني دا ولې دا ځکه چې تاسو دلته آپشن کې ورته ویلي دي delete browsing history on exit خو که چیرې دا کلیک نه و له یاده مو وته صحیح شوه مثال په طور باندې دلته راغلم ما یو شی چک کړ بیا مې ولیکه چې مثلا ازادي راډیو مې ته ولیکه دا مې ولیکه دا مې چک کړه دا خو اوس دلته شته که نه اوس ګوره هلته ما ته ښي چې ازادي راډیو ته چک کړی اوس که چیرې دنه بعد زه لاړ شم دا بنده کړم او بیا راځم هماغه انټرنیټي صفحه خلاصوم ما ته ښیي کنټرول ایچ باندې چې زه کلیک وکړم ما ته ښیي چې ما څه چک کړي دي ګوره ازادي راډیو ته چک کړې ده. په داسې حالات کې که غواړې چې دا ټول ختم کړې بیا به راشي چېرته انټرنیټ آپشن ته به راشي دلته چې راغلی هلته ګورې لیکلي ډیلیټ باندې چې د کلیک وکړو تا چې ډاونلوډ کړي دي چې شی دې کتلي دي پاسورډ یې که سیف شوی اوس ټول شیان څه کوي ډیلیټ باندې کلیک کړه اپلای کلیک هغه به ټول څه شي ختم به شي داس ګوره ډیلیټ کوي پلیز ویټ لږ صبر وکړو چې دا شیان موږ ډیلیټ کړو یو شي ته متوجه اوسئ چې ستاسو کمپیوټر کې ډیلیټ کېږي مایکروسافټ کمپنۍ سره هغې ټول معلومات شته ستا د کمپیوټر په نامه باندې هر یو کمپیوټر ځان ته یو خاص نمبر لري چې هغه ته ماک اډرس وایي په هماغه اډرس باندې ټول معلومات هلته جمع کېږي لکه دا تلیفون وګورئ دا ماک اډرس لري کمپیوټر ماک اډرس لري
نو ټول معلومات هغې سره جمع کېږي. هغې که هغه خپله وغواړي هغه جدا ډیلیټ کولی شي، خو مقصد دوی معلومولی هم شي چې 10 کاله مخکې موږ چې کتلي دي هغې سره سرور کې ټول معلومات سیف کېږي. دا خو صرف زموږ کمپیوټر کې ډیلیټ کېږي. نو دا دې دپاره استعمالیږي. نور ډېرې خبرې دي پکې، خو هغه ستاسو د هغه درس د لیول نه پورته دي. دونه تاسو یاد کړئ که چیرې تاسو هوم پیج بدلوئ، هسټري ډیلیټ کوئ، بس دغه تاسو ته کفایت کوي. د دې نه علاوه موږ نور صفحې هم استعمالوو. دا خو د مایکروسافټ کمپنۍ سایټ و، د چا و؟ د مایکروسافټ د کمپنۍ سایټ و. نور سافټویر مشته، مثلا موزیلا فایرفاکس، دا وګورئ، دا سافټویر مو سره شته. دا موږ دې دپاره استعمالوو چې انټرنیټي صفحه د انټرنیټي صفحو کتلو لپاره. مثلا زه ورته ماته ګوګل خلاص کړه، انټر مې کړه، ګوګل ماته څه کېږي؟ خلاصېږي. دا ګوره خلاص شو اوس ماته. صحیح ده. په همدې شکل باندې ګوګل کروم هم شته دی. ګوګل کروم، زه ګوګل کروم خپله زیات استعمالوم. دا هم دې دپاره استعمالېږي که چېرې انټرنیټي صفحې خلاصه کړئ، فیسبوک یي، ګوګل یي، جیمیل یي، هاټ میل، یاهو یي، هر څه چې خلاصوئ. دې کې بیا ډېرې قصې دي، بعضې نور قصې بیا هغه انشاءالله اخري درسونو ته چې ورسېدلو اخري ورځ ته بعضې تخنیکونه دي چې تاسو باید کمې انټرنیټي صفحې څخه استفاده وکړئ. کم یو چې دی مسؤونه ده، کم یو مسؤونه نه ده که نه، کم یو امنیت قوي دی، کم یو امنیت قوي نه دی. هغه په باره کې بیا وروسته خبرې کوو. ډېر تخنیکي مسایل دي پکې. ښه، د نه وروسته بله موضوع چې مونږ سره ده هغه یې لیکلي انډکسینګ آپشن. دا هم ډېر یو مهم آپشن دی. انډکسینګ آپشن څه کار کوي؟ ګورئ، تاسو زیاتره حتما کمپیوټر لرئ یا په موبایل کې به هم بعضې کتابونه کتلي. مونږ یو شی لرو په کتاب کې په نوم د فهرست منابع. فهرست خو به هم لیدلی که نه؟ فهرست څه کار کوي؟ انډکسینګ کوي. مونږ ته وایي چې وروره فلانی عنوان په کومه صفحه کې دی. یو کتاب 3000 ورقې دي پکې. زه چې اوس یو عنوان پیدا کوم داسې یو ورقه باندې ډېر وخت نیسي، خو اسانه طریقه یې چې ده، زه فهرست هغه عنوان پیدا کوم، نمبر د صفحې ګورم، هلته سم یو دقیقه کې پیدا کولی شم. دلته مو څه ګوره، دا ما سره یو فایل دی، دا یو فایل دی ما سره. دلته ګوره ټیبل آف کنټینټ یې لیکلی، فهرست عناوین. ټیبل آف کنټینټ څه ته ویل کېږي؟ فهرست عناوین. ما ته وایي دغه فایل چې 22 ورقې دی، دې کې دغه عناوین دي. هسټري ده، ګول دی، اور میشن دی، اور ویژن دی. که چیرې ته غواړې زموږ د سروس خدماتو نه خبر شي چې موږ کوم خدمات وړاندې کوو، نو دغلته 9مې صفحې ته د دې فایل لاړ شه، هلته زموږ ټول معلومات د سروس په باره کې. زه راځم 9مې صفحې ته، ګورې 5مه، 6مه، 9مه، دا ګوره سروس دغه خدمات موږ لرو. دغه یو ثانیه خو نه شي، خو 5 ثانیې کې موږ پیدا کړو چې د دې کتاب په کومه صفحه کې کوم شی پروت دی. همدغه شکل باندې موږ سره په کمپیوټر کې یو آپشن دی په نوم د انډکسینګ آپشن. که چیرې ته غواړې چې کمپیوټر ستا یو فایل چې ته یې لټوې زر پېدا کړي، نو ته یو مهرباني وکړه کمپیوټر ته هغه ځای وښیه چې ستا فایلونه په کوم ځای کې پراته دي، مهم فایلونه. کمپیوټر څه کوي؟ هغه ټول فایلونه ځان سره سرچ کوي، نومونه یې خپل ځان سره سیف کوي، چې کله په هغه دقیقه باندې ثانیه باندې ته هغه نوم ولیکې دروې ته پیدا کوي، دقه دی فایل واخله. ځکه هغه ځان سره یې ناوین اخیستي ټول دغه ډي ډرایو کې چې دغه فایلونه ټول ځان سره سیف کوي، نو بیا په هماغه ثانیه کې ته پیدا کوي. د مثال په طور زه راځم اول ګورم چې انډکسینګ آپشن کې مونږ څه انتخاب کړي دي. صحیح ده. زه راځم دلته راغلم، انډکسینګ آپشن ته راغلم. ګورئ اوس فعلا دې ته سی ډرایو انتخاب شوی دی، ای ډرایو انتخاب شوی دی، سټارټ مینو انتخاب شوی ده، ویژو کنټینټ انتخاب شوی، انټرنیټ ایکسپلورر هسټري انتخاب شوی ده. زه ورته وایم وروره ما ته دونه ډېر شیان په کار نه دي. څومره چې ستا انډکسینګ آپشن زیات وسي ستا کمپیوټر ضعیفه کېږي. ته چې یو شی سرچ کوې کمپیوټر ډېر سلو لګي، ځکه فایلونه ډېر دي. نو 100 فایل ډېر دي که 10,000 فایل ډېر دي؟ خو 10,000 دي. نو 10,000 کمپیوټر هم خو وخت نیسي، هغه ته ضرورت لري وخت. نو زه څه کوم ورته وایم چې وروره دونه ځایونه ما ته نه دي په کار. زه څه کوم موډیفای ته راغلم، ورته وایم چې داسې کار وکړه زما اصلي فایلونه ټول په ډیسکټاپ کې پراته دي. زه چې چیرې سرچ کوم اول به ډیسکټاپ ته ځي، ډیسکټاپ به ګوري، ځکه زه ټول فایلونه هلته سیف کوم پکې. نو دلته به لږ زره صبر کوئ، کمپیوټر لږ وخت غواړي تاسو نه، کمپیوټر مصروفه کوي. ګوره ما دغه ډرایوونه ورته انتخاب کړي، سی ډرایو، ای ډرایو مخکې هلته یې ما ته ویلي د دې ځای کې 9,919 آیټمه انډکس شوي دي، مونږ ځان سره سیف کړي دي. زه ورته وایم چې یاره د ایسته که وروره، دغه ځای مې ایسته که، دا ځای مې ایسته که، دا ځای مې ایسته که، دونه زیات په درد نه خوري. سی ډرایو کې هم ټول مه انتخابوه. سی ډرایو کې چې وکړه یوزر ته لاړ شه، یوزر کې چې وکړه، یوزر کې زما خپل یوزر د سیفزاده په نامه باندې پبلک یوزر هم لرې کړه، سیفزاده انتخاب کړه. سیفزاده کې چې وکړه دونه ځایونه مه انتخابوه، صرف ډیسکټاپ ولټوه. زه ډیسکټاپ او ډاکومنټ کې خپل فایلونه سیف کوم، بل ځای کې نه سیف کوم. نو ډېر کم ځای مې ورته ورکړه. ګوره اوس 9,900 فایله دي که نه، انډکس کړي ځان سره سیف کړي دي. اوکې باندې مې کلیک وکړو. اوس چې کله اوکې باندې کلیک وکړې سر نه انډکسنګ کوي، فایلونه ګوري چې ډیسکټاپ او ډاکومنټ کې ما څومره فایلونه سیف کړي دي، هغه ځان سره لیست جوړوي. یو پیره چې کله لیست جوړ کړو، ګوره اوسه پورې
2000 ما ته وایي چې انډیکسینګ کمپلیټ مونږ ټول فایلونه ځان سره انډیکس کړو او زموږ دا پروسه پوره شوه اوسه پورې 2940 فایله په دغه ځای چې تا مونږ ته ښودلي پراته وو هغه مونږ ځان سره سیف کړو زه اوس څه کوم ګورې دا آپشن نه بندوم اوس څو فایله دي 2940 زه یو بل فایل جوړوم رایټ کلیک مې وکړه دلته راغلم نیو ته نوټ پاډ مې واخیسته نوټ پاډ کې مې ولیکو اسلام په نامه باندې یو فایل ما جوړ کړ او د دې په منځ کې ما ولیکو یو څه مې ولیکلو ویلکم ټو افغانستان دا مې ولیکو صحیح شوه د هغه نه وروسته دا مې سیف کړو اوس ګوره مخکې څو فایله وو اوس به یو زیات شي 6 شو 40 وو که نه 6 یو بل جوړوم راغلم دلته مال یو بل فایل جوړوم پن فایل دته نوم ورکوم چې هلته 8 شو وم کته څه کوي چې څومره فایلونه ته لیکې هغه ځان سره نومونه معلومات ځان سره سیف کوي بیا چې ته هغه سرچ کوې په هماغه ثانیه کې پیدا کوي ګوره ورته دا مې بیرته ډیلیټ کړو ګوره ډیلیټ مې کړو دلته اوس وګوره دا مې دې ځای نه ختم کړو رایټ کلیک ریسایکلبل مې ختم کړو 8 وو که نه 8 څو 6 شو بیرته وګوره هلته کمې کړو ګوره اسلام په نامه دلته ما سره فایل شته که نشته زه ځمه ډي ډرایو کې دلته مې یو فایل جوړوم د اسلام په نامه باندې رایټ کلیک مې وکړو دلته راغلم ورډ فایل مې جوړ کړی د ایکسل فایل جوړوم د پن فایل مې جوړ کړو یا بل شي خو دغه فایل اخلم دغه دې ته نوم ورکوم اسلام دغه ته مې اسلام نوم ورکړی اسلام 2 فایل دي ام ډي ډرایو کې دی ما سره ای ډرایو کې دی ام ډیسکټاپ کې دی اوس ته وګوره اوس چې زه کله سرچ کوم راغلم دلته سرچ کوم ورته ماته یو فایل د اسلام په نامه هغه ته پیدا کړه سرچ باندې مې کلیک وکړه اسلام مې ورته ولیکه درو ماته ته کوم ځای فایل راوړي ډیسکټاپ فایل راته راوست ځکه دا کمپیوټر ځان سره انډیکس کړی ځان سره سیف کړی او ما ورته ویل چې زما فایلونه ټول په ډیسکټاپ کې پراته بل ځای کې به سرچ نه کوې خو که چیرې زه څه چل وکړم لاړ شم دلته بېرته راشم دې ځای کې نه دی موډیفای ته لاړ شم زه ورته وایم چې ای ډرایو هم وګوره دا وګوره ټول وګوره اوس چې که اوکې باندې زه کلیک وکړم اول خو دا فایلونه ځان سره سیف کوي ودرېږه ای ډرایو ته لاړم چې هغه ځای کې وګورم څومره فایلونه ټول ځان سره یو ذخیره کړم معلومات واخلم ځان سره هغه نه بعد ما ته به معلومات راکړي اوسه پر 3000 فایله 3500 تقریبا دا انډیکس کوي دې ته به صبر کوئ لږ زره 5000 شو وبخښئ 3500 شو په همدې شکل باندې ډېر زیات فایلونه دا څومره فایلونه چې هلته پراته دي دا ټول انډیکس کوي ځان سره دا اوس وګورو 3200 شو دا یې پیدا کړو ځان سره نمبر نوم معلومات ځان سره سیف کړو کمپیوټر لکه داسې دی لکه یو ډیټابیس غوندې چې ته یو ډیټابیس کې اول معلومات واچې 10 کاله بعد هم راشي ورته فلانی کس معلومات ما ته راکړه هماغه ثانیه باندې تا ته معلومات درکوي دغه نو څو ګورئ اوس هم لګیا دی فایلونه لټوي دې ته به لږ زر صبر کوو ښه ما د انډیکس آپشن آف پاس کو ځکه مې پاس که چې فایلونه ډېر زیات وو او ډېر زیات وخت یې نیوله په دې خاطر چې د ویډیو سایز زیات نه شي نو هغه مې پاس په دې معنی چې بس دی نور سرچنګ مه کوه همدونه فایلونه چې ځان سره سیف کړي همدا کفایت کوي اوس تاسو وګورئ زه راځم سټارټ مینو ته هماغه اسلام فایل چې مخکې ډیسکټاپ کې و ما چې به کله سرچ کوله یو فایل به یې راته راوستله که نه اوس چې کله زه دلته راشم دې ځای کې ورته زما کمپیوټر کې ما سره یو فایل دی د اسلام په نامه باندې هغه ما ته سرچ کړه ما ته وایي اسلام په نامه باندې تا سره خو ډېر فایلونه دي یو اسلام په نامه باندې ټیکس فایل دی یو اسلامیک بیان په نامه باندې اسلامي بیانونو په نامه باندې بل چې دی کویک بوک یو فولډر دی هغه کې اسلام نوم استعمال شوی دی بل اسلام په نامه باندې یو بل فولډر د اسلام سی وي ده کوم فایل تا ته پکار دی د څه وکړو کمپیوټر ټول هغه ځایونه چې ما ورته ښودلي هغه یې سرچ کړو دغه نومونه یې ځان سره سیف کړو چې په دغه اوس چې په هماغه نوم باندې زه سرچ کوم هغه ټول ځایونه سرچ کوي چې په دې نوم کوم فایل شته که نشته نو دا د څه شي کمال و دا د انډیکسینګ کمال و چې ته یو ځای ورته انتخابوې کمپیوټر هغه انډیکس کوي فایلونه ځان سره نومونه سیف کوي بیا ډېر زر سرچ کولی شي درته نو کوشش وکړئ چې همیشه تاسو کوم ځای ستاسو کاري ځای دی هغه ځای به څه کوئ کمپیوټر ته په نښه کوئ چې کله زه فایل زما کمپیوټر کې کیدای شي 15 ډرایو اوسي خو زه روزمره فایلونه په ډیسکټاپ او ډاکومنټ کې سیف کوم 15 ډرایو کې زما کار نشته دی نو ته به څه چل کې هماغه ډیسکټاپ او ډاکومنټ به انډیکس کې انتخابوي یو خو دا چې کمپیوټر نه ضعیفه کېږي فشار پې زیات نه راځي مخکې ما تاسو ته وویل که نه چې 10 فایل زر سرچ کېږي که 10,000 فایل زر سرچ کېږي 10 فایل زر سرچ کېږي نو دا دې دپاره استعمالوو مونږ د موډیفای نه خو ما تاسو ته ویل چې ځایونه انتخابولی شي تاسو چې کوم ځای باید انډیکس شي کوم ځای انډیکس نه شي کمپیوټر لږ زره مصروف شو ریکارډ یې وار بیا زه جوړوم هلته
بعض ځایونه چې خبرې شوي هغه کټ کوم. نو دې ځینې مونږ ځایونه انتخابولی شو چې کوم ځای زمونږ په کار دی کوم ځای زمونږ په کار نه دی. ګوره اوس ما دا ځای انتخاب کړی ورته صحیح ده چې څومره چې ځای کم اوسي همغه نه زر سرچ کوي کمپیوټر. بل دغه نه وړاندې دی خو ته اډوانس دی. اډوانس ستاسو په درد نه خوري. دې کې بعضې خبرې مونږ کړې وې. انکرپټډ فایل هم غواړي تاسو ته دا انډیکس کې ځان سره وساتي که ونه ساتي. په همدې شکل نور دي دا ستاسو انډیکس لوکیشن دا فایلونه چې مایکروسافټ کمپنۍ دغه ستاسو وینډوز چې دا انډیکس کوي دا چیرته انډیکس کیږي کوم ځای کې ذخیره کیږي ادرس چیرته دی سی ډرایو کې پروګرام کې ډیټا په نوم باندې مایکروسافټ په دې کې څه کیږي ذخیره انډیکس کیږي. نوی ځای ورته ورکوي نیو سلیکټ نیو باندې کلیک وکړه ځای انتخاب کړه هغه دلته راځي. بل فایل ټایپ کې مونږ ویلو چې کله کمپیوټر انډیکسینګ کوي کوم فایلونه ځان سره انډیکس کې سټوري کې ذخیره کې نومونه ځان سره وساتي هغه به ته انتخاب وي. ګوره مثلا دا ویډیو فایلونه دي دا ویډیو فایلونه دي دا وینرار فایلونه دي. ګورئ تاسو ستاسو کمپیوټر کې چې څومره فایلونه دي دغه ټول ایکسټنشن دلته پروت دی. تنه نومونه واخلي ځان سره سیف کې وساتي که نه لیکلي مو ساتي. دا هغه بل فولډر اپشن کې مونږ ولوسته که ستاسو په یاد وي چې کله هم په دې باندې کلیک وکړو فایل کې دننه چې لیکلو هغه به هم لټوله راته او په دې بل باندې به چې کلیک وکړو صرف نومونه به پراپرټیز به انډیکس کوله راته. نو که دا انتخاب کې کمپیوټر ډېر سرچ ضعیفه کوي ځکه هغه ډیټا هم سرچ کوي د فایل کې چې لیکل دي هغه هم ګوري هماغه نوم په لیکلو کې شته که نشته دی. دا چې صرف پراپرټیز نوم دا شیان سرچ کوي دته. نو کوشش وکړئ چې دا انتخاب کړو. که چیرې تاسو ته داسې یو فایل پیدا نه شو او تاسو ته هغه لیکل معلوم دي چې په دغه فایل کې ما داسې لیکل کړي بیا دا ورته انتخاب کړئ هغه هم درته سرچ کوي. نو دا موږ سره چې شی د انډیکس آپشن دی چې تاسو انډیکس چیرې پاس کولی شئ چې کله سرچینګ کوي سرچ پاس کولی شئ. راځو دغه نه وروسته بله موضوع چې موږ سره ده نیټورکینګ شیرینګ آپشن دی. دا آپشن موږ اتې ریکارډ کې لوستی دی. تاسو کړی شئ درسونو کې وګورئ دلته سیټینګ کې دا موږ لوستی وو. زه راځم دا وینډوز درسونه تاسو ته خلاصوم چې تاسو ته معلوم شي که چیرې هم په کار و دا اوس وګورئ دلته موږ سره شته دی د نیټورک ان انټرنیټ آپشن شته که نشته. دا هغه هېڅ تفاوت نه لري ټول یو شی دي. څنګه موږ کولی شو خپل کمپیوټر ته آی پي ورکو صحیح ده څنګه کولی شو خپل د کمپیوټر نه آی پي لرې کړو که نه دا ټول معلومات دې ځای کې دي. تاسو دا هغه ویډیو وګورئ دا مشکل به حل شي. فون او موډیم چې دی دا دې دپاره استعمالېږي که چیرې پېښور کې چې وو موږ هلته چې ما درس ورکول یو کورس کې هلته ټلیفون لاین و د ټلیفون لاین د طریق نه به موږ به انټرنیټ استعمالوله. ټلیفون لاین نه دی دلته هم شته دی د افغان ټیلیکام دی نه پوهېږم کوم کمپنۍ د لاین درته تېروي هغه ټلیفون لاین ته کولی شي انټرنیټ استعمال کړي. که چیرې ستاسو د موډیم انټرنیټ که نه موډیم ولرئ او د هغه نه تاسو انټرنیټ استعمالوئ به دا آپشن هغه دپاره دی. دې نه وروسته موږ سره پاور آپشن دی. پاور آپشن دې دپاره استعمالېږي که چیرې ته وغواړئ چې خپل کمپیوټر لیپټاپ کمپیوټر ډیسکټاپ نه لیپټاپ کمپیوټر دغه چارج چې دی دا په منظم شکل استعمال کړي یعنې بې ځایه مصرف نشي دا دې دپاره استعمالوي. پاور څه ته ویل کېږي برق ته ویل کېږي صحیح ده. نو زه راځم دلته راغلم کنټرول پنل ته راغلم دې کې راځم پاور آپشن باندې کلیک کوم. پاور آپشن کې اول لیکلی دی چوز وټ د پاور بټن ډو. پاور بټن کوم بټن ته ویل کېږي دا بټن ګورئ د لیپټاپ کې چې ده دا کمپیوټر چې چلنوئ او خاموشه کوئ دې ځینه هېڅ وخت به کمپیوټر دې ځینې نه خاموشه کوئ سټارټ مینو نه به خاموشه کوئ. خو که چیرې بعضې وخت کې ضرورت کېږي سړی یو مشکل سره مخامخ شي مثلا کمپیوټر ډېر ضعیفه شو سټارټ مینو کار نه کوله بیا هغه حالت کې دې ځینې استفاده وکړي. اوس کمپیوټر ما نه پوښتنه کوي چې وروره ته چې په دې بټن باندې کلیک کې زه کوم کار ترسره کړم څه وکړم کمپیوټر دې ګول کړمه کمپیوټر دې سټنډ بای کړمه کمپیوټر دې سلیپ کړم څه شی وکړم. یو خو چلانول دي هغه خو صحیح ده چې ګولي کمپیوټر په دې کلیک کې چلانه کېږي چې کار کوي کمپیوټر دې روښانه په دې باندې تا نه ګوته ولګېږي زه څه شی وکړم ما ته هدایت راکړه دلته به لاړ شي په دې چې کلیک وکړو ګوره آپشن یې مونږ ته راغلی دلته لیکلي when I press the power button زه کمپیوټر ته وایم چې کله د پاور بټن باندې زه کلیک کوم ته باید څه شی وکړې دوه حالته دي یو آن بیټري پلګ ان لیکلي آن بیټري په دې معنی چې که چیرې ستا کمپیوټر چارج کې نه اوسي چارج حالت کې نه اوسي چارج ته لګولی نه نو کم کار ترسره کړم چې کله د بټن باندې ته کلیک کوې او چې کله چارج کې کم کار ترسره کړم زه ورته یم چې وروره کله چې زما بیټرۍ په چارج حالت کې نه وه ام ته به هېڅ کار نه کوې او چې کله د چارج په حالت کې وه ام به ته هېڅ کار نه کوې. ګورئ مخکې چې تاسو دا بټن باندې کلیک کوله څه کېدله کمپیوټر ګول کېدله که نه یا سلیپ کېدله اوس زه کلیک کوم چې وشو هېڅ شی ونه شو دی بټن باندې ګوره کمپیوټر ګول کېږي یا سلیپ کېږي اوس چې زه کلیک کوم
هېڅ خبر نشته ده. ځکه موږ ورته هدایت وکړو چې وروره که چیرې ما نه دا بټن غلطي کې ولګېد ته به هېڅ کار نه ترسره کوې. بېرته راځم ورته یم نه داسې مه کوه، څه چل وکړه. زه ورته یم چې داسې وکړه ټرن آف د ډسپلی. زه کله کله ضرورت کېږي بیرون ته ځم، نو زه وایم داسې نه شي چې زما د کمپیوټر دغه لیپټاپ چارج زیات مصرف شي. زه په دې بټن باندې کلیک کوم چې په دې مې کلیک کړه فقط د کمپیوټر سکرین نه دی دا خاموشه کړه، پروګرامونه شیان به نه ګل کوي. ګوره په دې مې کلیک وکړم زما څه شو خاموش شو که نه شو خاموش، هېڅ کار نه کوي په دې خاطر چې برق مصرف نه شي. بېرته راغلی یا په هغه باندې کلیک کړه سپیس باندې کلیک کړه بېرته خپل راځي او بټن کیبورډ کې ووهه خپل په سر کمپیوټر څه کېږي روښانه کېږي. نو دا آپشن موږ دې دپاره استعمالوو چې د برق د بېځایه مصرف څخه جلوګیري وشي. ګوره بیا مې کلیک کړو ډسپلی بند شو، لاړم بیرون د کار مې خلاص کړ، 1 ساعت بعد راځي 2 ساعته فرق نه کوي. بېرته چې راغلی بیا یو بټن ووهه کمپیوټر د ګل نه دی چالانه دی. نو کېدای شي دغه شکل چې دی دا خبرې چې ما اوس وکړې دا تصویر په ویډیو کې ریکارډ نه شي. نو کم کسان چې ویډیو ګوري یوټیوب طریق نه موږ دلته عملي کار وکړو، کېدای شي تاسو ته ښکاره نه شي، تاسو خپل کمپیوټر کې دا کار وکړئ انشاءالله عملي معلومیږي تاسو ته. بل دې نه وروسته بل آپشن دی، ګورئ پاور آپشن ته چې راغلی بل یې لیکلي دي when I press the sleep button. ستاسو کمپیوټر کې یو بټن د سلیپ په نامه باندې، خصوصا ډیسکټاپ کمپیوټر نه دی ایکسټرنل کیبورډ چې لري لکه ستاسو دفترونو کې چې کمپیوټر هغه کې سلیپ په نامه باندې یو بټن ده. ګورئ زه راځم دلته دا کیبورډ خلاصوم، دې کې هم کېدای شي اوسي. دې کې وګورئ ستا سلیپ په نامه باندې بټنه نشته، د سلیپ په نامه بټنه. زه څه کوم سټنډرډ کیبورډ تاسو ته ګوګل کې سرچ کوم، دلته راغلم ګوګل مې خلاص کړ، ومې لیکو ګوګل ما ته خلاص کړه، لیکم چې سټنډرډ ډیسکټاپ کیبورډ دا مې ورته ولیکو. دا اوس وګورئ دا کیبورډونه دي موږ سره د کمپیوټر. دلته زه یو کیبورډ خلاصوم، دا کیبورډ مې خلاص کړ، دا کیبورډ مې خلاص کړ. دا بیخي تصویر وړکی دی، زه کوم دغه خلاصوم، دې کې به انشاءالله چې زه وایم دا هم چې خلاص کړه. تاسو لږ صبر وکړئ چې دا صحیح لوډ شي دا تصویر، سایز یې بیخي وړکی دی نه معلومیږي موږ ته. یو بل به واخلو، یو بل ځوان دغه به واخلو. دې کې وګورو دلته یو سلیپ په نامه باندې یو بټن ده. ښه دا کوالټي لږ زره ضعیفه ده، زه به دغه واخلم چې دا سره ښه معلومیږي. لږ صبر وکړئ انتظار ورته وباسئ. رانغی که نه نه ښکاري پکې صحیح. یو بل به واخلو ودرېږئ چې دا معلوم شي موږ ته دقیق. دغه د دې کې شته ښه. دلته اوس وګورئ دا زه دغه عکس زه سیف کوم ځان سره، رایټ کلیک مې کړو دا مې سیف کړو. چېرته سیف کوم؟ ډیسکټاپ کې سیف کوم ورته دا مې سیف کړو. یو بل کیبورډ هم اخلم چې لیکل لږ زره زیات وسي، دې کې به انشاءالله چې معلومیږي. دا تصویر لږ زره لوډ شي چې دا زه ځان سره سیف کړم، دغه دې کې به معلومیږي انشاءالله. دا مې رایټ کلیک کړ، دا مې سیف کړ، سیف ایمیج مې ورته وویلې، ډیسکټاپ مې انتخاب کړ، دا مې سیف کړ. اوس راځم دغه تصویران ګورم، تاسو وګورئ دې کې یو بټن ده سلیپ په نامه باندې، انشاءالله چې دې کې به دا خو بیخي ضعیفه دی، دا هلته نه دی، دې ځای کې بټن ده سلیپ په نامه باندې چې هغه بټن تاسو کلیک کې څه شی وشي کمپیوټر تاسو نه پوښتنه کوي چې زه څه کوم کار وکړم، دلته صحیح نه ښکاري په دې کې. ګوره دغه هلته بټن یې دغه ځای کې سلیپ په نامه باندې تاسو خپل کمپیوټر کې وګورئ، ډیسکټاپ کمپیوټر کې شته ښه، دا اوس صحیح نه معلومیږي. ګوره نم لا کې لیکلی، کپس لا کې لیکلی، سلیپ په نامه باندې بله بټن هم دلته وي چې په هغه باندې زه کلیک وکړم څه شی وشي، ستا کمپیوټر تا نه پوښتنه کوي. نو ته چې کله سلیپ بټن باندې کلیک کوې زه سلیپ وکړم کمپیوټر سلیپ شي، زه ورته یم چې نه وروره هېڅ شی مه کوئ، ډو نتنګ. بله خبره، بله مهمه خبر دا ده چې بعضې وخت کې زه مثلا دا اوس کمپیوټر مې چالانه دی، زه هلته کار کوم، ریکارډ روان دی که نه، عاجل ما ته زنګ راغی چې وروره زر ځان کوډسنګي ته ورسوه. اوس دلته دا ریکارډ که زه کلوز کوم، دا سیف کوم، دا خو ډېر وخت نیسي، یعنې کم از کم 10 دقیقې وخت نور زما ضایع کېږي. او که کمپیوټر داسې بند کړم دا خو هر څه ختمیږي، شډاون کېږي. نو زه راځم څه کوم کمپیوټر ته هدایت ورکوم وروره چې کله ما کمپیوټر بندوله داسې ته به نه ګل کېږې،
ته به چالانه یې. زما کارونه که چیرې مې فلش کمپیوټر کې وصل کړی هر شی چې هغه پروسه به نه سټاپ کوي، هغه به روان وي همداسې کاپي روان وي یا ډیلیټ کېږي. دا د کوم ځای نه کېږي؟ را به شي کنټرول پنل ته. دلته اوس وګورئ موږ سره پاور اپشن دی. پاور اپشن کې لیکلي چوز وات د پاور بټن ډو وین آی کلوز د لیټ دغه ته ویل کېږي. دا چې زه بند کړم څه شی وکړم؟ لیکلي سلیپ. نه پام کو چې سلیپ ونه کړي. ډو نتھنګ سیو مې کلیک. اوس ګوره ما ته عاجل کار پیدا شو، وروره زه لاړم خدای پامان دا مرغه کمپیوټر نور حالات کې دا بندېږي کېږي. ګوره ښه هلته تاسو ته ښکاري بند شوی دی، نه دی بند شوی. ګوره سکرین بند کړه، کله چې زه لیپټاپ خلاص کړم هر څه خلاص دي، هېڅ مشکل نشته دی، نورمال روان دي. نو دا ډېر مهم آپشن دی، دې ته متوجه اوسئ. عاجل وخت کې به دا دې نه استفاده کوئ. نو دا موږ سره دا آپشن دی. زیاتره کسان بل ورځ ما ته چا میسج کړی واتساپ کې، استاد وایي دغه وینډوز 10 کې سټارټ مینو کې دلته هغه نشته موږ سره. پاور ته چې زه راشم موږ سره سلیپ شته دی خو هایبرنیټ نشته دی. هایبرنیټ آپشن څنګه فعاله کړو؟ وینډوز 10 کې هایبرنیټ شته خو دقه ځای نه فعاله کېږي. دلته وګورئ تاسو راځئ دا ګورئ هایبرنیټ آپشن شته دلته. دا څنګه دا اوس غیر فعال څنګه فعال کړم؟ په دقه باندې کلیک وکړه، په دې چې کلیک وکړو دا فعاله کېږي. که چیرې په دې کلیک کړی ستا کمپیوټر زر چلانیږي. که سلیپ باندې کلیک کړی، هایبرنیټ باندې کلیک کړی، لاک باندې کلیک کړی، سیف کې دلته راشه ګور دا آپشن دلته راځي. دیز ته راځم زه وبخښئ سیټینګ ته لاړم، دلته راغلم ډیزي کې ګورئ ډیزي کې سلیپ راغی که رانغی، هایبرنیټ راغی که رانغی، لاک آپشن دلته وګور ډیزي کې راځي که نه راځي. موږ سره لاک آپشن راغلی که نه دی راغلی. خو که چیرې تاسو دلته راشئ بیرته دې آپشن ته راشئ او دې نه مو کلیک لرې کړه. ګوره اول په دې کلیک وکړئ چې دا فعاله شي، دې نه مو کلیک لرې کړه، دا مو کلیک لرې کړه، دا مو کلیک لرې کړه، سیو باندې کلیک وکړئ. راځئ تاسو دیز کې وګورئ تاسو سره سلیپ بټن شته، هایبرنیټ ختم شو. هایبرنیټ څه کار کوي؟ کېدای شي تاسو ته سوال پیدا شي. هایبرنیټ ډېر یو مهم آپشن دی. دغه ښه والی څه شی دی؟ زه راځم اول دا مې ورته ویل چې دا هایبرنیټ ما ته فعال کړه، دا ډېر مهم دی، ما ته په کارېږي زیاتره وخت کې. ګورئ دا پروګرام ما خلاص کړی، ریکارډ مې خلاص کړی، ریکارډ پر صورت باندې. دلته مې یو بل پروګرام خلاص کړی دی او په همدې شکل مطالعه مې شروع کړې ده. نور پروګرامونه مې لیکل مې سهار نه شروع کړي، 10 صفحو ته رسېدلی یم. دا هم داسې جریان لري. عاجل کار ما ته پیدا کېږي. که چیرې زه اوس دا کمپیوټر بندوم، شټ ډاون کوم او فایلونه سیف کوم، ډېر وخت نیسي. زه څه کوم؟ راځم کمپیوټر ته ورته وایم چې وروره زما کمپیوټر څه که هایبرنیټ که. هایبرنیټ څه کار کوي؟ دا کوم ځای کې چې ستا کار دا اوس جریان لري په دغه حالت کې ستا کمپیوټر ټول ګل کېږي، کمپیوټر د مکمل شټ ډاون کېږي، یو پروګرام هم نه بندېږي ستا. که چیرې یو پروګرام د سیف کړی نه یي که خلاص کړی دی، هر شی چې جریان لري هماغه حالت کې چې کمپیوټر بیرته 10 ورځې بعد هم چلانه کې هماغه ځای نه چې شروع کړی بیرته شروع کېږي. فایلونه هر څه ستا په خپل ځای باندې پراته وي، هېڅ شی نه خرابېږي. نو په دې خاطر دا کمانډ ډېر زیات مهم دی. یا ګوري چې مثلا ستا کمپیوټر کې چارج 1% پاتې دا هر څه ختمېږي، زر کمپیوټر د هایبرنیټ کا. هایبرنیټ چې د کوم یو ځای د پیدا کړه کمپیوټر چارج ته کېده، چارج ته واخیست بیرته چلان کړه، هماغه ځای کې چې کار بند شوی بیرته شروع کېږي. نو په دې خاطر هایبرنیټ آپشن دغه ځای نه دلته به چې راشي دې ځای باندې به کلیک وکړي. ګوره هایبرنیټ دلته راغلی، هایبرنیټ په دې کلیک کړه. نه نو کمپیوټر د ګول کولی شي دې ځای نه. ګوره چې دلته راشي شارټکټ کې داسې هم کولی شي، الټ F4 کلیک کړي، دلته ګوره دا راغی دې ځای کې څه وکړه هایبرنیټ انتخاب کړئ، داسې هم کولی شي. خو هغه اسانه طریقه هغه طریقه ده. بل څو نورې خبرې کوو بس بیا لاړ شئ. آپشن کې موږ سره بل شی لیکلی دي، هماغه آپشن ګوره چې موږ هلته ویلې چوز وټ کلوزینګ د لیټ ډو. کله چې سکرین بند کړم څه کار وشي؟ ګوره هغه آپشن جدا جدا اوس راوړي موږ ته، هماغه پخوانۍ خبره ده کې بل شی نشته. دا اوس وایو کریټ ا پاور پلاین. دې نه لاندې بل لیکلي چوز وین ټو ټرن آن د ډسپلی. څومره وخت بعد غواړئ ستا د کمپیوټر ډسپلی بند شي؟ ګوره لیکلي دي ټرن آف د ډسپلی. کله چې ستا کمپیوټر په چارج کې نه او چې کله په چارج کې، نو چې کله زما کمپیوټر 10 دقیقو دپاره یا 20 دقیقو دپاره ما استعمال نه کړه، ته به څه شی کې ډسپلی به بندی، یعنې په دې خاطر چې چارج مصرف نه شي. 10 دقیقو دپاره چې ما کار ونه کړه، ته پوه شه چې زه کمپیوټر ته ضرورت نه لرم، بیکاره د کمپیوټر دا سکرین مې خپله بند شي، خپل په سر بندېږي، دا د برق دپاره چې برق مصرف نه شي. او د دې بیا خرابي څه شی ده؟ زیاتره وخت کې تاسو یو ویډیو ګورئ، درس دی، 1 ساعت درس دی پکې. که چیرې تاسو دا 15 منټه اخیستی یا 10 منټه هم اخیستی که نه، نو ته چې یو ویډیو د پلی کړې ده هغه نیم ساعت ده 1 ساعت، نو دا نیم ساعت کې دا 15 دفعې دا ډسپلی بندېږي، بیا مجبوره موز داسې وخوځئ چې هغه روښانه شي. هلکه موز وخوځوه چې بند شو کمپیوټر، نو خرابي دا ده. نو دلته کم از کم څه چلو کوي؟ 1 ساعت ورته وخت ورکړي یا نیم ساعت ورته وخت ورکړي.
یو ساعت ته وخت ورکړي چې یو ساعت پورې ما کمپیوټر استعمال نه کړ ته پوه شي چې زه ضرورت نه لرم کمپیوټر ته ډسپلی دې بنده شي چې چارج مصرف نه شي. او په همدې شکل بل آپشن چې دی لیکلی دی پټ د کمپیوټر سلیپ چې دی بیخي کم چارج مصرفوي. کوی چې یو ساعت پورې ما یو ساعت 2 ساعت پورې مې کمپیوټر استعمال نه کړ زه څه کوم زما د کمپیوټر چې څه که سلیپ که کله کله شپې خو ته نه برق نه وي زما یو کمپیوټر دی هغه 4 ساعته 4 ساعته همداسې کمپیوټر دی. لپټاپ موبایل کې مې چارج نه وي موبایل زه چارج تږدم او دلته راځم څه کوم دا آپشن ورته انتخابوم ورته 2 ساعته بعد کمپیوټر سلیپ که زه پوهېږم چې 2 ساعته کې زما موبایل ښه چارج اخلي فول هغه نه بعد په دې خاطر چې کمپیوټر چارج مصرف نشي خپل په سر سلیپ شي دا ټایم ورته ورکوم نو 2 ساعته کې موبایل هم چارج کېږي زما د شپې خو چې برق نه وي او 2 ساعته بعد کمپیوټر هم خپل په سر باندې سلیپ کېږي نه کمپیوټر مثلا چارج بې ځایه مصرفېږي نه کم بل شي. نو داسې حالاتو کې تاسو دنه استفاده کوئ دا هغه عملي مثال دی چې ما تاسو ته ویلی. او څومره وخت بعد کمپیوټر سلیپ شي ګوره د آپشن جدا دلته یو ځای دی دلته جدا راوړي دي. که چیرې ته وایې چې دغه آپشن زما خوښې نه شوې دغه آپشن زه ځان ته یو پاور پلان جوړوم د برق د مصرف لپاره یو پلان جوړوم چې زما کمپیوټر څومره وخت بعد بند شي دلته راځه نوم ورته ورکړه زه ورته وایم چې څه نوم ورته ورکړې مای پلان داسې یو نوم ورته ورکړه زما پلان چې شی دی دا مې ورته ورکړو. د هغه نه وروسته ګوره دا جوړ پلانونه دي دام دی ته کوم آپشن انتخاب ورته دا انتخابوم نیکسټ مې کلیک کړو. ښه څومره وخت بعد د کمپیوټر بند شي زه ورته وایم چې کله ما نیم ساعت دپاره کمپیوټر استعمال نه کړو کمپیوټر ډسپلی دې بنده شي او که یو ساعت دپاره کمپیوټر استعمال نه کړو بیا د خپل په سر باندې چې شي سلیپ شي زما کمپیوټر کریډ باندې کلیک وګوره تا ځان نه یو پلان جوړ کړه د کمپیوټر دپاره د برق د مصرف دپاره. نو دا موږ سره د نن ورځې درس